سلام ګرانو لیدونکو د نن ورځې څو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. حقانی وایي امریکا زموږ دښمنه نه ده، ورسره ښه اړیکې غواړو. په افغانستان کې د طالبانو حکومت د کورنیو چارو وزارت چارسمبالي سراج الدین حقانی وایي اوس امریکا ته د دښمن په سترګه نه ګوري. د طالبانو حکومت وایي له امریکا او نړۍ سره د ښه اړیکو غوښتونکي یو. د کورنیو چارو سرپرست وزیر خلیفه سراج الدین حقانی له CNN سره په تازه مرکه کې ویلي دوی د دوحې هوکړې ته ژمن دي او په خبره یې له هیڅ هیواد سره ستونزه نه لري او د امریکا په ګډون له ټولې نړۍ سره د ښه اړیکو غوښتونکي دي. د په خبره د دوحې تر هوکړې او د امریکایي ځواکونو تر وتلو وروسته له دغه هیواد سره د افغان حکومت دښمني ختمه شوې او له دوی سره پر دوه اړخیزو ګټو ولاړې اړیکې غواړي. نوموړي دغه راز د نجونو د ښوونځیو په تړاو ویلي چې زده کړې د هر نارینه او ښځینه حق دی او دوی په دې لټه کې دي چې د افغانانو د کلتور په چوکاټ کې نجونو ته د زده کړو زمینه برابره کړي او دې برخې ته ژمن دي. د شیرخان بندر پولې ته څیرمه د تاجکستان پوځي تمرینات. په کندوز ولایت کې سیمه ییزې سرچینې وایي د تاجکستان پوځ د دغه ولایت د شیرخان بندر او امام صاحب ولسوالۍ سره پولې ته څیرمه پوځي تمرینات کړي دي. سرچینې نن سه شنبه د مۍ په 18 هشت صبح ورځپاڼې ته وویل چې دغه تمرین 1 ساعت دوام وکړ. د سرچینې د معلوماتو له مخې د وسلوالو طالبانو او تاجکستان د سرحدي ځواکونو ترمنځ نښته نه ده شوې او د تمرین پر مهال د سپکو او درنو وسلو غږونه اورېدل کیږي. 15 ورځې وړاندې د تخار ولایت پر خواجه غار ولسوالۍ د تاجکستان له خاورې 7 توغندي توغول شوي وو. داعش د تېرې ورځې د پیښې پړه پر غاړه واخیسته. په دې وروستیو کې د طالبانو او تاجکستاني پولیساتو ترمنځ د نښتو راپورونه هم ورکړل شوي دي. کونړ د نفرایټ ډبرو د کان سپړنه پیل شوه. په کونړ ولایت کې د نفرایټ ډبرو د یو ستر کان سپړل پیل شوي دي. د کونړ ولایت ځایي چارواکي وایي چې دغه کان به لسګونه کسانو ته د کار زمینه برابره کړي او ترڅنګ به یې حکومت ته هم له دې درکه میلیونونه افغانۍ عاید راځي. د کونړ والي د یاد کان د پرانیستې په مراسمو کې ویلي چې دوی خلکو ته د کاري فرصتونو د پیدا کولو په لټه کې دي او په خبره یې د دې کان په سپړلو سره به کاري فرصتونه پراخ شي. هغه همداراز زیاته کړې چې له دې کان به افغان حکومت ته شاوخوا 2 میلیارده 613 میلیونه عاید هم راشي. ځایي چارواکي وایي چې د کاري فرصتونو برابرول او د کارونو سپړل یې لومړیتوب دی او په خبره یې دا د ملت د پرمختګ او اقتصادي ودې وسیله ده. هند 2000 ټنه نور غنم هم افغانستان ته رالیږي. د هند د مرسته شوو غنمو بله جوپه افغانستان ته را روانه شوې ده. د هندي رسنیو د راپورونو له مخې د هند له پنجاب ایالت شاوخوا 40 لارۍ غنم افغانستان ته را روان شوي دي او ټاکل شوي چې د پاکستان له لارې افغانستان ته راورسول شي. هندي حکومت ویلي چې په دې جوپه کې ټول 2.5 ټنه غنم افغانستان ته لیږدول کیږي. هند تر دې وړاندې هم د زرګونه ټنه غنمو مرسته کړې ده خو د پاکستاني حکومت له لوري د خنډونو جوړولو له امله کابل ته د دې غنمو رسیدل له خنډ سره مخ شوي وو. هند په ټوله کې له افغانستان سره د 50,000 ټنه غنمو مرسته اعلان کړې ده او زیاتوي چې له دغه هیواد سره د لوږې او فقر په ختمولو کې خپله همکاریو ته ادامه ورکوي. د طالبانو چارواکي وایي چې رئیس الوزرا یې ملا محمد حسن اخوند په خپل شخصي لګښت په تورخم کې مسافرو ته یو تمځای جوړ کړ. د ځایي چارواکو په خبره له دغه تمځای څخه به هغه کسان استفاده کوي چې پاکستان او افغانستان ته تګ راتګ کوي. ویل شوي چې دغه تمځای په 1500 متره مربع ځمکه کې جوړ شوی خو د لګښت اندازه یې نه ده ښودل شوې. د ننګرهار لپاره د طالبانو د والي مرستیال مولوي محمد رباني ناصر وویل چې دغه تمځای په یو وخت کې د 300 تنو د ځایولو ظرفیت لري. هغه زیاته کړه چې د دغه تمځای په جوړېدو سره د مسافرینو ستونزې په ځانګړي ډول په بیړنیو حالاتو کې حل شوې. مخکې په تورخم کې مسافرین په ځانګړې توګه کله د لارې له تړل کېدو سره په سړک او هوټلونو کې شپو تېرولو ته مجبورېدل. ځینې منتقدین بیا باور لري چې په تورخم کې د طالبانو ډېر تمرکز او هلته د تاسیساتو زیاتول په دې خاطر دي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ دغې لارې ته د رسمي سرحد د حیثیت ورکولو زمینه برابره کړي. پاکستان حکومت د پاکستاني طالبانو 2 مشران خوشي کړي. افغانستان کې مذاکرات دوام لري. د پاکستان حکومت له پاکستاني طالبانو سره د روانو مذاکراتو په لړ کې د دې ډلې 2 مهم مشران خوشي کړي دي. سرچینو د پاکستاني چارواکو له قوله BBC ته ویلي چې د کسانو کې مسلم خان او محمود خان شامل دي او دواړه وروسته له هغه خوشي شوي چې د پاکستان ولسمشر یې د بند سزاوي لغوه کړي. سرچینو همداراز ویلي دا مهال د پاکستان حکومت او پاکستاني طالبانو ترمنځ مذاکرات په افغانستان کې روان دي او افغان طالبان د دې خبرو
کوربهتوب او منځګړتوب کوي. دواړو خواو د روژې میاشتې په وروستیو کې 12 ورځنی اوربند هم اعلان کړ او اوس ویل کېږي چې دا اوربند د 15 نورو ورځو لپاره هم غځول شوی دی. افغان طالبانو لا په دې اړه څه نه دي ویلي او په تیر کې هم د افغانستان پر خاوره د پاکستاني طالبانو او بیا هم د دې ډلې د مشرانو د شتون رپورټونه رد کړي دي. خو له دې موضوع به خبره سرچینو BBC ته ویلي د شمالي وزیرستان د مشرانو یوه جرګه همدمهال افغانستان کې ده او هلته یې له پاکستاني طالبانو سره خبرې روانې دي. امنیت شورا پر طالبانو د لګول شویو بندیزونو ارزونه کوي. د هیل راپور ورکړی دی چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د روان کال د جون په میاشت کې پر طالبانو د لګول شویو بندیزونو ارزونه کوي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د اسلامي امارت پر لوړپوړو غړو د سفر او معاملاتو بندیزونه لګولي وو، خو 3 کاله وړاندې یې د جوړجاړي پروسې د مخته وړلو په موخه لګول شوي بندیزونه وځنډول. د هیل د خپلو سرچینو له قوله ویلي چې امنیت شورا کې پر یادو بندیزونو بیا کتنه کیږي. راپور کې د سیاسي چارو د امریکایي کارپو له خولې ویل شوي چې امریکا ممکن دغه بندیزونو تعلیق نور هم وغځوي ځکه چې واشنګټن لا هم یو جوړجاړي ته هیله لري او دا مسله د جوړجاړي په موخه له افغانستانه بهر سفرونو ته ډیره مهمه ده. د افغانستان اسلامي امارت تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. تخلیه ماموریت یو شمېر کډوال امریکا ته نه پرېښودل کیږي. امریکایي حکومت یو شمېر افغانانو ته چې د تخلیې په ماموریت کې ایستل شوي امریکا ته د ورتګ اجازه نه ورکوي. د راپورونو له مخې یو شمېر افغانان په امنیتي مرکو کې ناکام شوي او ویل کېږي چې جرمي سابقه او یا ورته نورې ستونزې لري چې له همدې امله یې امریکا ته له ورتګ مخنیوی شوی دی. د امریکا ډیپلوماتیکو سرچینو ویلي چې دا کډوال دمګړی په ځینو نورو هیوادونو کې میشت دي چې ځینې سرچینې یې شمېر 14 کسان یادوي. بلخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزارت بیا وایي چې د تخلیې تر ماموریت وروسته په ټول هیوادونو کې ځای پر ځای شوي افغان کډوال یې امریکا ته بیولي دي او د ډیرو په اړه یې لا هم څېړنې او پوښتنې روانې دي. امریکا په بریالۍ توګه تر غږ 15 برابره چټک توغندی ازمویلی دی. د امریکا د دفاع وزارت وایي چې دغه توغندی په بریالۍ توګه ازمویل شوی او د 250 الوتکې له لوري په کالیفورنیا کې توغول شوی دی. دا تر غږ د 15 برابره چټک توغندي لومړی بریالی ازمایښت ګڼل کیږي. بدخشان کې د غر ښویېدو له امله 4 کسان مړه شوي. د بدخشان ولایت سیمه ییز چارواکي وایي د دغه ولایت په یاوان ولسوالۍ کې د غر ښویېدو له امله 4 کسان مړه شوي دي. بدخشان کې د طالبانو حکومت د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس معز الدین احمدي نن سه شنبه د مای په 11مه چې د غویي له 20 نیټې سره برابره ده ویلي چې دغه پیښه تېره ورځ د یادې ولسوالۍ په شولر پایان سیمه کې رامنځته شوې ده. ښاغلي احمدي سیمه ییزو رسنیو ته ویلي چې د غر ښویېدو له امله مالي زیان. قدرمنو لیدونکو دا د نن ورځې تر دې مهاله تازه دقیق او مهم خبرونه تر بیا نور خبرونه او راپورونه چې ستاسو درنه چوپړ ته حاضرې کوم په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.